پتا بل ورکول وې دا ماشوم دی وې دې مونږه ځان سره لانی شروع په نامه در رب ذل جلال چډیر بخون کې مهربانه دی ملګرو بیا تاسو سره یو مجبوره یو بے وسا لاچارا خاندان تاسو سره شریک کوم مخکې ارز کول غواړم وته سپیشل دواګانې هم کوي کمنټ کې وته خامخا دواګانې ولیکي او د دې حالت تاسو سره شریک کوم مختصر کہانی چې کوم مال بیان کړی دا بکولې د دې چې خاوند سره کورنۍ سمرانه او د دې د وجې نه طلاق شو دې کې درې واړه واړه ماشومان د دې سری دي د یو زنانه ده یو خور ده او د خور په سر لوپټه اچول زمونږ ټولو مسلمانانو باندې فرض دي چې دا به خامخا کوي د دې د کور حالت به زه تاسو له وښیم بلکې تاسو یې کتی شئ نه کچن شته نه باتروم شته نه یو پوغ دیوال شته کوټې راغورځیږي د درزونه پکې تاسو وینئ دی له به اول انشاءالله ستاسو په مرستې سره باتروم جوړو دا کوم سایډ له چې دیوال دی کچه دی انشاءالله دا به ورته وښو دې کې به مونږ سره ما خو اکثریت له د هغوی نمبر ورکړی خو دې کې به زه خپل نمبر هم تاسو سره مینشن کوم په صرف په دې وجه چې دی له دا کار وشي دا دیوال ورته وویل شي او د دې چې کوم باتروم نشته تاسو کتی شئ کچن نشته دی نو الله دې داسې بې وسي په چام نه راولي او دا یو تور سری خور ده زمونږ نو د تور سری په سر باندې لوپټه اچول دا په مونږ باندې فرض دي راځئ نورې خبرې به سره کوو دا ماشومان به تاسو به مونږ ښیو نو راسره وسه خور ده کوم چې تاسو سره ما ذکر وکړو او دا واړه واړه ګلونه د دې بچي دي خورۍ تاسو چې کوم د دې پلار دی ای سره اوس روغې که نه نه هغه سره ناراضی وو ځکه چې هغه ماته طلاق را کړی دی او دغه دی ماته خرچه مرچه م نه را کوي او دا واړه ماشومان مې دي د زوی به مې چا کره کار مار کولو د تماچو نو درې سوه روپۍ پته بله ورکول وي دا ماشوم دی وي دی مونږ درې سوه روپۍ هفته غلط عبرتونه اخلي نو لا دوه سوه لس روپۍ را کړې په هغې باندې زمونږ د کور خرچې نه پوره کیږي او زما خاوند ای سکیم له یو روپۍ خرچه هم نه را کوي هغه حکومتي څه کاروایي نه شوې لکه دای مطالبه کله طلاق شوې ده که نه نو تاسو له خرچه مرچه هیڅ قسم نشته هیڅ هم نشته اته کاله وشو چې هسه چالو کړې دي دادونه مخکې ما له خرچه مرچه نه را کوي ستا بچي له غوندې ښه شي نو دی به ما سره کار کوي نو زه ورته یم دا خو له واړه ماشومان دي نو یم دی خو کار نه شي کولی کله به راته را کوله کله به نه را کوله د هغې نه ماشومان زما بیماران شو ما راوستله نو اوس زمونږ د څه د رقم نه لګي د حسابه کله وي او کله نه وي کله دا ماشومان سمې کله نا جوړی به زه دی ته خپیم چې زه څه وکړم نو زه دې مجبورۍ د لاسه زه مجبوره شوم نو ما داسې خبرې زه کوم اورې شیر کول غواړم چې لکه ما سره دې څه ناسته یم دا دوشي یو زما ورور بیمار دی یو هغه ماته نه شي را کول هغه سره خپله واړه واړه بچي دي بل رومې زلمی دی هغه ماته نه شي را کولی پیش وي او زما سړی د خپل سر سوری مې خراب دی نشې مشې کوي هغه هم راته نه شي را کولی ځکه چې هغه خپل آیس کی او په خپل آیس باندې دی کور ته نه راځي دی حسابه زی پرېدول یم دا واړې پرېدول دی ته پوس نه کوي جامه جوړه ورته نه اخلي کله رو کله یو نه روړو کله بل نه روړو ګزران مو څنګه کیږي خورۍ ګزران مو نه کیږي ګزران مو ډېر زیات خراب دی ګزران ماشومان خو به هم خواهشات لري دار له والا دار له والا خسته کپڑے را له والا خسته پیزر را له والا بچی سے چاته زه چاته وې مانو بچی کا چارا لسل لا کی چارا لدو سو را کی نزو ته پاغي ولا زه خبر درونم روټی ار سو ترونم کنه پاغي وت زه د تخایشات پورا کم لکه خوری تانه سوالګر جوړ کړی ها مان سوالګر جوړ کړی دا صحیح خبر رب دې ملګری شه او رب دې د دې ماشومانو د مخه پتا سو مان خپل فضل او کرم کی زما کتون کو ملګرو لای التجا ده چې د خور فریاد تاسو واورېدو ډېرې سختې ناګردې په دې به تېرې شوي وي خو دا کیمره داسې شی دی چې دې له مخامخ شي نو هغه شته خبرې هم د خلکو نه هېرې شي نو ځکه چې دې خور ما له کوم فریاد کړی کومې جړاګانې کړي چې یاره ما له راشه نو هغه چې زه را یاد کړم خو دې نه اوس هغه یو دوه خطا دي یا خبرې دي هېرې دي بهر حال تاسو د دې د کور حالت خپله ولیدو راشه بچی ته دلته لږ دلته کینې بیا
دا وړو کې چې کم دی نو دا د دې مشر دوی دی څنګه بچی خی او خیمه ته سبق نه ویځ بیا نو به سي راځنې ته چې داخل شم ها او تا به تماچو کار کولو ها ما به تماچو کار کولو خو 300 روپۍ به را کولې په دې موږ زمغه گزاره نه کیدا د ورځې کې د هفته لا هفته لکه دا خو کم اس کم 300 روپۍ ورش وکنه ها او نو 300 روپۍ او دا سلور کسان دی موجوده دور کې او ټول د خوراک والی کار مې پرې هم ته به لګي پیسې که زم کتون کو کې دا چې سګو چې پتا سبق وي او وای چې یاره دا درې وړ سکول کې داخل کای نو سبق پوي او او شوک ته وسره ستیا او او شته مو سري لګ ډېر دی ویلې کنه او لګ ډېر مې ویلې تر څو مې ویلې بچې ها سکول مې لا ونه پورې ویلې ونه پورې او شاباس دا وګوره زونه خسته ماشوم دی الله دې لري او ملګرو بس تاسو مخې لمی خبرې کیږي د دې ګلونو د دې ماشومانو باقي انصاف بچې تاسو نمبر سره د موبایل زمونږ د نمبر دی 03125639433 ها دا راک بچې ملګرو دا بز لیکلو کې هم راولم په دې باندې تاسو ایزی پیسا اکاونټ شته او شته ها په دې باندې د ایزی پیسا اکاونټ شته او ملګرو چې کوم ملګری واړی چې یاره د کچن جوړ شي باتروم دی جوړ شي نو زه هم وته بیا راتلی شم او پکې کار کولی شم ځکه چې اوس ما خپله ولیدو اوس مې خپله تسلی وشوه او دوی سره هم مرسته کولی شئ زه به دواړه نمبر یې تاسو سره شیر کړم ورسره یې رابطه وکړئ خپلو دواګانو کې مو یاد ساتئ د الله په امان